کابل نیوز ګرام لیدونکو سلام رولی تخراغلاس خلزاد مختلف وادو دلدلو په حال کې ده افغانستان ته راغی پاکستان ته ځي نور وادو ته د سیمې او هدف دا بلل کېږي چې په اصطلاح سیمه ایزه اجماع راولي خو د بلې خوا نه د امریکا او د طالبانو خبرې چې دي داسې کاري چې په ټپه ودرېدلې دي طالبانو کومه اعلامیه چې ده هغه کې وایي چې په موږ د بې ځایه فشارونه نه راولي د اجنډا نه خلاف نورې اجنډاګانې او نور ځایونه په نورو ځایونو کې خبرې دا فشارونه دي په موږ نه راولي دا خبرې په داسې وخت کېږي چې یو سلسله نورې طرحې هم مثلا رن کارپوریشن یو طرحه وړاندې کړې ده د هغه نه بغیر یو بل مرکز هم یو طرحه وړاندې کړې ده چې د بن کنفرانس په شان یو کنفرانس جوړ شي نو څه روان دي امریکا ولې داسې کوي نورو طالبان خو دا خبره کوي چې فشار په دې ده چې افغانستان حکومت سره خبرې وشي یوازې د افغانستان حکومت سره د خبرو مسله ده او که نور مسایل هم دي نو په دې باندې خبرې کوو په دغه بحث کې موږ سره ملګري دي ډاکټر صاحب لطیف نظري پوهنتون استاد او سیاسي چارو شنونکی زمونږ بل ملګری دی پوهنمل اسد وحیدی لیکوال او ژورنالیست د پوهنتون استاد او زمونږ درې ملګری دی ښاغلی عبدالحلیم شملزی د سیاسي چارو شنونکی ستړي مشي په خیر راغلی جناب نظري صاحب آقای خلیلزاد مصروف دیدار از کشورهای مختلف است و هدف این دیدارها به اصطلاح اجماع منطقوی یا یک توافقی که تمام کشورهای همکاری ما کشورهای منطقه را به دست آوردن است سر از این قبل هم صحبت کرده بودیم لیکن تشویش اصلی منطقه چیست طالبا و یا مثلا صلح با طالبا و امریکا یا مسئله داعش کشورهای منطقه خواه از داعش زیاد تشویش دارن برف تشویش کشورهای منطقه امریکا چیزی داره؟ بسم الله الرحمن الرحیم عرض سلام احترام دارم خدمت شما مهمانای گرامی حاضر در بحث و بینندگان محترم کابل نیوز من فکر میکنم که کشورهای منطقه نگران چند موضوع هست یکی تقویت و رشد داعش هست در افغانستان به همین دلیل است که روابط کشورهای منطقه با طالبا روز به روز تقویت میشه و البته افزون بر مسئله داعش توانمندی طالبا را هم نمیشه نادیده گرفت چون بسیار از کشورهای منطقه باورش است که بیش از نصف جغرافیای افغانستان در کنترل طالبا هستند بنابراین طالبا به عنوان یک قوت در آینده سیاسی افغانستان میتونه هم در عرصه سیاسی و هم در عرصه نظامی مطرح باشه یعنی چشم پوشی نمیدانم واقعیت روی زمینیه که اتفاق افتاده چی کس خوشش بیاید چی بدش بیاید طالبا بسیاری از نواحی حتی استراتژیک رو کنترل میکنه بنابراین این دو تا مسئله باعث شده که کشورهای منطقه روابط خود را روز به روز با طالبان تقویت بکنه و هم علنی و هم سری در واقع روابط و مناسباتی را با طالبان داشته باشه اما از اون طرف دیگه من فکر میکنم یک نگرانی عمده کشورهای منطقه است که آمریکایی ها یک بازی جدید را برای انداخته و هدف آمریکایی ها این نیست که از افغانستان خارج شود بلکه میخواهد در واقع امو وجهه تخریب شده خود را بار دیگه بازسازی بکنه و اعتبار برای خود کسب بکنه و به مردم افغانستان کشورهای منطقه القا بکنه که آمریکا تلاش های دیپلماتیک خود به خرج میده تا صلح در افغانستان تامین شود در حالی که هدف اساسی آمریکا ماندنی در افغانستان و ایجاد مزاحمت برای کشورهای منطقه به خصوص رقبای آمریکا که در منطقه و عمدتا در پیرامون افغانستان قرار دارد بنابراین این وضعیت پیچیده باعث شده که کشورهای منطقه با شک و تردید روند صلح افغانستان دنبال بکنه و در عین زمان روابط خود را با بخش‌های اصلی و حتی بدنه طالبان روز به روز تقویت بسازه که اگر آمریکایی‌ها
در واقع این معما را همچنان لاینحل باقی گذاشت که باور از اونها است که آمریکایی ها به دنبال صلح پایدار در افغانستان نیست، بلکه میخواهد بازی خود در واقع یک شکل دیگه با یک شیوه جدید اهداف استراتژیک خود دنبال بکنه که اینا هم بتونه در اون صورت از زهروم طالبا هم به منظور جلوگیری از رشد داعش و هم به منظور ایجاد فشار بالای آمریکا و جلوگیری از پیاده شدن سیاست‌های آمریکا در منطقه از طالبا بهره برداری بکنن. درست. اتهامی که هم حکومت افغانستان و هم آمریکا که همکاری با داعش است چقدر جدی است این اتهام؟ تا که به این سوالایی که راجع به چنین اتهاماتی وجود داره در ذهنتا جواب داده نشه، آیا کشورهای منطقه همکاری خود کردن؟ من فکر میکنم که در ارتباط با سیاست های ایالات متحده امریکا هیچ تردید وجود نداره که امریکایی ها از گروه های افراطی و تروریستی با شیوه های مستقیم و غیر مستقیم هم در گذشته ها هم در حال حاضر حمایت داشته، همان گونه که امریکایی ها از بسیار نظام های دیکتاتوری حمایت کرده. بحث دموکراسی، حقوق بشر، آزادی، حقوق زن، واقعیت مسئله ایست که بیشتر با عنوان ابزار سیاست خارجی آمریکا مورد استفاده قرار میگیره. به همین دلیل است که وقتی منافع آمریکا ایجاب میکنه که یک گروه تحت عنوان گروه های توریستی قلمداد شده، او در فهرست گروه های توریستی قرار میگیره، ولی بعدا بدون کدام دلیل وقتی که منافع آمریکا تغییر میکنه ما شاهد هستیم که این گروه ها از فهرست گروه های توریستی خارج میشه. بنابراین برای آمریکا آنچه مهم است که آمریکایی ها بتونه هژمونی خود در منطقه همچنان حفظ بکنه و از افغانستان به دنبال اهداف ژئوپلیتیک و ژئواستراتژیک خود باشه، و به همین دلیل که کشورهای منطقه بعد از 2006 به این طرف روابط خود را با آمریکا از نو مورد تجدید نظر قرار داد، مورد بازتعریف و بازخوانی قرار داد، و همین مسئله باعث شد که آمریکایی‌ها در یک بنبست استراتژیک قرار بگیرند. درست آمریکا در عرصه سیاسی بازی‌های استخباراتی پیچیده را در روند صلح افغانستان دنبال می‌کند، ولی واقعیت مسئله است که در عرصه‌های نظامی آمریکایی‌ها هیچ دستاوردی در افغانستان نداشته و به یک بنبست استراتژیک دچار شده، و همین مثلا باعث شده که امروزه طالبان دست برتر در مذاکرات داشته باشه و در واقع کسب مشروعیت بین المللی و منطقه‌ای داشته باشه و با یک دست پور وارد مذاکرات میشه و صریحا ابراز میکنه که با یک حکومتی که و طرف آمریکایی هاست ما هیچ مذاکره نمیکنیم، ما اگر مذاکره هم بکنیم با اینی شرط با خود آمریکایی ها مذاکره میکنیم. این نشان میده که پس طالبان در یک موقف برتر خود احساس میکنه، چون کشورهای منطقه طالبان را به گونه ای ازش حمایت میکنه و آمریکایی ها در این منطقه با چالش های مختلف روبرو هستند. وحید صاحب، طالبان برتر موقعیت که بده لحاظ چه سیمائیز ملاتان رو سر دیر ده، لیکن ده سخت فشار بندیم دی کمه اعلامه چه ده طالبان رو ده آقا دومدغ فشار رو شکایت که چه امریکایان بیزای فشارون نپا منگواری ده چه ده افغانستان حکومت سر خبری وکو نوی اجنداغانی و نوی زین رو شاملی کلا جده که خبری که و کلا بلزه یاده و کلا پاکستانی یاده. چه هدف تعقیبه امریکا؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زم په پیل کې تاسو ته په بس کې درنو میلمنو ته او د ټلویزیون کتونکو ته سلام او احترام وړاندې کوم. په طالبانو دوه ډوله فشارونه دي، یو نظامي فشارونه دي چې که تاسو له کلیوالو سیمو معلومات ترلاسه کړئ هره شپه عملیات دي، چاپي دي، هوایي بریدونه دي او دغه راز نور عملیات روان دي. په طبیعي شکل طالبان په ژمي کې ډېر زیات فعالیت نشي کولی ځکه چې دوی یخه هوا ده، هغه څه امکانات لکه دولتي او بهرني ځواکونه چې لري دوی نه لري، له دې فشار سره مخ دي. دویم د سولې په تړاو په سیاسي برخه کې هم له جدي فشار سره مخامخ دي. تاسو پوهیږئ چې د طالبانو ډېره تکیه پر پاکستان وه او په پاکستان کې پټنځایونه لري، مرکزونه لري، سیاسي اړیکې، مالی اړیکې او دا ډېر ژور دي په پاکستان کې. او د امریکا او پاکستان ترمنځ خبرې روانې دي، معامله روانه ده. په دې معامله کې په طبیعي شکل په طالبانو فشار راځي. د بل اړخه امارات او سعودي له پاکستان سره مرسته وکړه میلیاردونه ډالر، او دا مرسته یې د امریکا په اشاره غوښتنه کړې. نو چې کله پاکستان د 9 میلیارد ډالر ورزی خو په بدل کې یو څه باید دوی ورکړي، طالبان بوتل اماراتو کې کینول، په طالبانو فشار راوړی چې سعودي ته لاړ شي چې ونه توانې چې لاړ نه شو
په طالبانو په دې ورځو کې فشار ده چې په اسلام آباد کې له خلیلزاد سره په یو غونډه کې راڅرګند شي. طالبانو مقاومت وکړ تر دې چې د طالبانو یو مهم مرکچی حافظ محب الله چې د امارات په غونډه کې هم برخه اخیستې وه او ویل کېږي چې هغه له ملا هبت الله وروسته په دې شورا کې د طالبانو په رهبرۍ شورا کې پنځم کس دی، یعنی ډېر مهم سړی دی. هغه بندي شو په پاکستان کې دومره فشارونو په خاطر باندې، دومره فشارونو په خاطر چې دوی باید حاضر شي. چې څنګه وړي امریکا دغه فشارونه؟ آیا رښتیا هم فقط خبره دونه ده چې کابل حکومت سره خبرې وکړي او کنه نورې قسم شته؟ دلته دوه درې بحث دی. اول ده چې اوس چې څه فشار روان و، هغه دا و چې دوی په اسلام آباد کې کینی. په اسلام آباد کې طالبانو کې ناستل طالبانو لپاره اسیم چې په پاکستان ټپ دي، دا ډېر خطرناک لوبه. یو دا بس. دویم بس دا دی چې د امریکانو فشار دا هم دی چې تاسو د افغانستان حکومت سره خبرې وکړئ چې طالبان نه حاضرېږي. درېیم مسله دا ده چې تر اوسه پورې کومې خبرې چې شوې بالاخره د بس هغه ځای ته رسېدلی و چې په اساسي اختلافاتو خبرې وشي. د امریکایانو وتل، د امریکایي ځواکونو حضور، د امریکایي اډو بس، د امریکایانو د وتلو بس، دغه راز بیا د طالبانو له اړخه امریکا ته دا ډاډ ورکول چې ګواکې افغانستان به بیا ستاسو پر ضد نه کارول کېږي. دغه اساسي بحثونه وو چې دوی ورته داخلېدل، د تور لیست مسله وه، د بندیانو خوشې کول وو، د دفتر رسمي کېدل وو. چې په هر حال امریکایان ډېره دلچسپي نه لري یا نه غواړي په دغه اساسي مسایلو باندې تمرکز وکړي. آیا اصلي خبره خو هم د دې فشارونو دا نه ده، ځکه که امریکایانو د افغانستان د حکومت د حیثیت خبره یا په اصطلاح پروای درلودلې، خو دا خبرې باید شروع کړې نه وای سر د وخت د حکومت د شمولیت نه بغیر. اصلي خبره خو یې دا نه ده چې امریکا دغه اصلي بحث نه تختیدل غواړي وخت ځای کولو د حکومت سره. بس دوی کیسې لومړی خدا ده چې امریکا د حکومت او د طالبانو په مخامخ کولو سره ځان له مسؤلیت وباسي. افغانستان کې خو تیر دوه طرفه دی دي مونږ نه. افغانستان کې په تیر اوولسو کلونو کې په سلګونو زره انسانان وژل شوي دي او له شک پرته په دې وژنو کې امریکا مخکښ وه. ممنوع وسلې استعمال کړي، جنګي جنایتونه یې کړي. ښه دا سمه ده چې د امریکا به څوک پوښتنه ونه شي کړلی، خصوصا په اوسنیو حالتونو کې، مګر لږ تر لږه د تاریخ برخه ګرځي، لږ تر لږه د په رواني لحاظ، په اخلاقي لحاظ، په نړیواله کچه امریکا د یو مسؤول، د دغه جنایتونو د یو مسؤول په توګه راڅرګندېږي. نو امریکایانو هڅه دا ده چې د حکومت او طالبانو په مخامخ کولو سره له دې اړخه چې کوم جنایت شوی دا حکومت ور واچوي، نه دا چې دوی خپله مسؤلیت واخلي. په دې اوس ورځو کې چې دا بس راپورته کوي یا دغسې چې تاسو په اسلام آباد کې کېنئ، په اماراتو کې کېنئ، په سعودي کې، هدف یې دا ده چې اصلي بس نه تېښته وکړي. طالبان وایي چې که تاسو موږ سره خبرې کوئ یا په اساسي مسایلو خبرې کوئ، نو څه اړتیا ده چې موږ په اماراتو کې کینو؟ څه اړتیا ده چې موږ په سعودي کې کینو؟ څه اړتیا ده چې موږ په قطر کې کېدی شو دا خبرې؟ خو قطر کې زموږ دفتر دی، کې به نو خبرې به وکړو او بالاخره به توافق ته ورسېږو. خو امریکایان غواړي د نورو هیوادونو، د قطر، د اماراتو په راګډولو، د سعودي په راګډولو، د پاکستان په راګډولو، په پاکستان کې په غونډې، په سعودي کې په غونډې سره د طالبانو هغه یو خو د غونډو اجنډا بدله کړي، بس بدل کړي. دویم ده چې په طالبانو فشار راوړي. درېیم ده چې طالبانو دریځ یا د طالبانو هغه تصویر نور هم خراب کړي، چې ظاهرا داسې ښکارېږي چې طالبان دې ته نه تسلیمېږي، مقاومت کوي. تاسو یې که اعلامیه کتلي وي، په اعلامیه کې نه یوازې دا وایي چې ګواښ کوي چې موږ به له خبرو نه ووځو، بلکې وایي چې امریکایان ځینې هیوادونه تطمیع کوي چې پر موږ فشار راوړي. تطمیع کوي، نو تطمیع شوي څوک دي؟ خو پاکستان تطمیع شوی، یعنې پیسې خو پاکستان ته ورکړل شوي. نو هغه طالبان چې په پاکستان ډېره زیاته تکیه کوي، هغه د پاکستان خلاف خبره کوي، بالاخره مجبوریږي، البته مستقیمه نه غیر مستقیمه. معنا یې دا ده چې دا طالبانو په اصطلاح هغه شدید هغه ښیي چې دوی په اصطلاح په دې مسله کې حتی حاضر دي چې د پاکستان غوښتنې او خبرې هم ونه مني، که څه هم دوی پر پاکستان ډېره تکیه کوي. په دې اساس زه فکر کوم چې دا یعنی یو واضح تصویر اوس د افغانستان د خلکو مخ ته راځي. موږ په ډېر واضح، که څه هم پخوانی پخوا هم تا تصویر نشته، مګر یو ډېر روښانه واضح تصویر دا دی چې امریکایان لا هم نه غواړي د افغانستان ستونزه د خبرو له لارې حل کړي، لا هم نه غواړي. یعنی وتل نه غواړي،
زکه کستون ځان غړی او بد وتل که د ستون سال غړی بد وتل او پاسو کړی کله چې وتل بس نه کی معنی دا چې دوی نه غړی نه غړی چې دوی نه غړی چې افغانستان ستونزه حل کړي اوس به په دې ورسته بس کوه وخت ورتیا و چې اوس نو چې امریکا نه غړی ووزی نه وزی په اصلي مسایلو بس نه کی نه کی څه کول کار دی دا ډېر مهمه خبره ده چې اصلی خبری باندې ول بس نکی یو کنه کی نو بیا دا خبر نو منګ ته نتایج څه دي اصلی مشکل نه حل کیږي خو طبعا بل قصه روانه ده بل قصه څه ده او باید منګ څه وکړو شمول زه سب هر قصه چې روانه ده افغانستان حکومت پکې شامل نه ده هر قصه روانه ده او کوم بد قصه روانه ده افغانستان حکومتونه بیرون ده یوازې طالبانو ټینګار نه امریکایانو د خوانم بیرون ده یو د خلیلزاد راتګه یو گزارش ورکول خو په تصمیم نیونه کې د افغانستان حکومت د شاملېدلو په معنا نه دی کنم خو افغانستان حکومت په نور قصو باندې اخته ده د وزه ورزی پاکستان ته مولانا فضل الرحمن ویل چې ز کابل حکومت د خبرو کې شریک شي یا د علماو سره د ګټ خبرې دا خبر خوډی رمخ کې تلې دا وسو طالبان او امریکایان سره لګیا دي مستقیما خبرې کوي په دې وخت کې دغه رقم فعالیتونه اس وخت رول ځای کول دي د اصلي خبرونه هغه توجه بل خاطر ول دي کنه څه فایده څه کوي دا کابل افغانستان حکومت په څه لګیا دي بسم الله الرحمن الرحیم دا خپل ملګرو سلام علیکم او درنو اوریدونکو ته سلام او احترامات ځواک صاحب خبره داسې ده چې دا کار ډیر وسیع سو دې موضوع تر ډیرو خلکو خولې راولوي دي دا کیسه دومره پراخه سوه چې تر دغه حده پورې پراخېدل یعنی مناسب نه و دا قضیه دونه غټه نه وه څونه چې غټه کړه سو بلکې بین المللي سو دلته په سیمه کې ځینې شیان روان دي ځینې موضوعات دا روان دي پاکستان کې د عمران خان اقتدار تر سوال د اسرائیل او د صدر اعظم راتګ د ایران پر ضد باندې یو نوی ترزمکه لاندې یو پاک جوړېدل او په دغه ټول تناظر کې دلته د خبرو هغه بهر یو دم ګړندې کېدل دا ټول به هیڅ نه دي ځینې خلک داسې نظر لري چې کوم عمده اهداف چې د امریکا دلته په سیمه کې نو دغه ټولو اهدافو په د فهرست په سر کې ایران د ایران قضیه زر تر زره دی ور ټولول غواړي امریکا ته دلته په سیمه کې چاته خطر دی او چاته ګټې دي واضح خبره ده چې ځینې ریاستو ته مملکتو ته به تاوان وي او ځینو رژیمو ته به تاوان ایران ته که خطر وي نو د ایران رژیم ته به خطر وي د ایران مملکت ته به نه وي خطر که خطر وای د چابهار په بندر کې به د امریکا هغه دلچسپي نه وه او ځینو مملکتو ته به خامخا خطر وي د امریکا نه بس موږ دا دی دا هر څه چې روان دي ښه روان دي او که بد روان دي تاسو کومه قصه ته دا ټول بحثونه شته دی بالکل دا امکانات شته دی لیکن زمونږ حکومت په څه اخته دی زمونږ حکومت ورزی مولانا صاحب فضل الرحمن یو خبرې باندې خوشحالیږي او د علماو کونسل مولانا طاهر اشرفي یو شرابي ملا هغه به زمونږ علماو سره کښېني او یو فتوا به ورکوي څه به کوي دا په دې وخت کې چې خبرې دونه پر مخ تللې دي وضعیت ډېر د دې نه مخکې تللی ډېر یو بل حالت کې دی موږ په دې قصو مصروف یو د دې فایده څه یعنی کابل حکومت په څه اخته دی څه کوي دا واقعا د حکومت په مورد کې په دغه برخه کې چې مثلا په تیرو خبرو کې دوی مخکې له دې چې له طالبانو سره خبره شوې وای موافقت ترلاسه شوی وای دوی په خپل لایحت ولېږه نو دا د حکومت یو څه عجلانه اقدام مګر دا چې حکومت بیخي بی خبره دی دا خبره لږه مبالغه ده ځکه چې ټرمپ چې کله دلته خپله ستراتیژي اعلان کړه هغه ټوټلې د جنګ ستراتیژي وه دوه میاشتې وروسته رئیس جمهور دلته د سولې یو بین المللي غونډه راغوښته
پاگ کې د سولې طرحه وړاندې کړه، هغه سولې طرحه تایید هم شو د ګډونوالو له لورې. بیا دلته که موږ وګورو د امریکا علاوه دلته د سولې په دغه جریان کې ایران هم د سرګرمه ده، هغه هم راځي راپور دلته وړاندې کوي د افغانستان حکومت ته. هند سره هم د افغانستان د حکومت سوله د افغانستان په اړه ده، جنگ افغانستان کې ده، سوله به په افغانستان کې کیږي. خو د افغانستان د حکومت حیثیت دونه ده چې ایران به هم راځي او گزارش به وړاندې کوي چې طالبان سره موږ خبرې څه وکړلې، او خلیلزاد به هم راځي فقط یو گزارش به وړاندې کوي. یعنی ملکیت زموږ نه دی لاس کې، دا خو د طالبانو دریځ، دا خو د بل چا دریځ نه ده. طالبانو دریځ دا ده چې موږ د افغانستان له حکومت سره نه وینو. هغه هم داسې ټوټل انکار نه دی کړی، دا ویلي دي چې زموږ ځینې بنسټیزې ستونزې دي چې هغه باید اول د امریکا سره حل او فصل کړو، هغه وروسته بیا هم له حکومت سره کښېنو په داخلي سیاست. دا خبره په خپل ذات کې څونه معقوله ده څونه نه ده، دا موږ دې ته ګورو. طالبان که چیرې اوس اول پر طالبانو دا سوال ده، که چیرې دوی واقعا د 70% په دې خاورو حاکمیت لري او 10% باندې امریکا حاکمیت لري، نو ولې بیا په دې خاورو کې مذاکره نه کیږي؟ ولې په قطر او په بل ځای کې دوی دفتر دیوال ته خبرې کیږي؟ او بل دا خپل ځان باندې دام یو شاهدي ورکول دي چې 70% ستا په دې خاوره باندې قبضه ده، نو دا معنا ده چې د وطن 70% مشکلات هم ستا د وجې دي، تا ته راځي دي، او ته د دې مسؤلیت هم نه منې. نو خبرې هم مبالغه ډکې دي، دوی هغه خاورې او هغه غرونه او هغه شیلې او رودونه هم په ځان پسې شمارلې، د خالي پیریان پکې وزي هم د طالب په ځان پورې شمارلې. اوس په دې باندې بس نه کوو چې څو فیصد دا چې د طالبانو انکار، موږ ټول د افغانستان یو، موږ ته معلومه ده چې څومره تسلط د چا چرته دی. طالبان چې دا څومره قوت یې دی چې لس چندم دومره سي په یوه ولسوالۍ باندې مستقل د جنگ، یوازې د جنگ په طاقت باندې قبضه نشي مستحکم ولای چې د دغه نړیوالو قوتو او د افغان حکومت په وړاندې باندې یو ولای. امریکا بد نه کوي چې طالبان دونه چې هیڅ شی نه وي، د افغانستان حکومت په خبرو کې نه شاملېږي، او امریکا ورسره کینی خبرې کوي. او طالبان زه د طالبانو درې سره ځم چې طالبان په کومه سزا درې خپلوي، او موږ ورته په کوم نظر ګورو؟ موږ دا ورته ګورو چې معنا حکومت دومره هیڅ شی دی چې طالبان د انکار وکړو حکومت هیڅ شی شو؟ دغه د خبرو جریان دوه میاشتې کېږي چې روان دي، طالبانو یو قدم هم پیشرفت نه دی کړی. دا د دوی پیشرفتو چې پرنه په کابل کې بېګناه خلک په وینه ولاړل، دا خو پیشرفت نه دی. اوس راځو دې خبرې ته چې حکومت ګوښه دی، ستا د سوال مطابق له دې خبرو دې جریانو، خو زه داسې فکر کوم چې ګوښه نه دی، دا هر څه د حکومت پر رضامندۍ کېږي. او کوم چې د حکومت څومره خپل ابتکار دی څومره بهرنی ابتکار دی، په دې خبره کېدای شي چې بهرنی ابتکار 100% دی، داخلي ابتکار 100%. البته دا چې ټول د افغانستان د حکومت په ناخبرۍ کې درس اوسي داسې ممکنه نه ده او امکان نه لري. حکومت به خبره ده، د ملي امنیت شورا مشاور کم ټویټ ورکړی و او نارضایتي ښودلې وه، نو هغه بیا نو څنګه توجه کېدلی شي؟ ځکه هغه خو ښکاره داسې واضح معلومېدله چې د خبرو د جریان نه او د خلیلزاد د فعالیتونو نه هغه سړی راضي نه دی. نو که حکومت په خوښه هر څه کېږي، حمدالله محب خلیلزاد هم د ټوله امریکا د حکومت نمایندګي خو نه کوي، د سولې په برخه کې د امریکا د خارجه وزارت یو نماینده غوندي. خو په دې خبرو کې خو دا خو د امریکا پر دا داسې دی لکه زموږ استاد حاجي الدین محمد صاحب چې روس ته تللی، اوس حاجي الدین محمد خو نن د ټول افغانستان د ملت نمایندګي کول نه، د ټول صحیح په دې خبره کوو. اوس یو لنډه دمه لرو، دمه وروسته بحث ته ادامه ورکوو.